کابل کې د ملي امنیت ریاست په روزنیز مرکز د وسلوالو ډلهیز برید. د ولسمشر غنی لخوا د عطا محمد نور په ځای د بلخ د والي په توګه د بل کس ګمارل. او د ملګرو ملتونو امنیت شورا نن ناوخته د بیت المقدس په تړاو پریکړه کړې. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنۍ او بهرنۍ خبرونو ته خره غلاست. نن د شنبه د 1489 کال د لیندې میاشتې 28مه نېټه ده چې د روان میلادي کال د دسمبر میاشتې له 13مې نېټې سره برابره ده. اوس هم پوره خبرونه. په کابل کې د ملي امنیت په روزنیز مرکز وسلوال برید تر شپږ ساعته جګړې وروسته پای ته ورسېد. امنیتي مسؤلان وایي دوه تنه بریدګر دغه مرکز ته نږدې یوې ودانۍ ته ننوتي وه او له مغزه یې د ملي امنیت په روزنیز مرکز بریدونه پیل کړل. مسؤلان زیاتوي چې وسلوال بریدګر یې له منځه وړي او په پیښه کې هیچ چاته مرګ ژوبله نه ده اوښتې. کابل تر نسبی امنیت وروسته د دوشنبه پر ورځ د یو وسلوال برید شاهد و. دغه برید سهار مهال څه د پاسه لس بجې د کابل ښار قمبر څلور لارې په سیمه کې د ملي امنیت په روزنیز مرکز ترسره شو. بریدګر چې په سپکو او درنو وسلو سنبال وو د ملي امنیت روزنیز مرکز تر څیرمه یوې نیمکاره ودانۍ ته ننوتي وو او له هماغه ځایه یې پر یاد مرکز برید پیل کړ. عیني شهیدان وایي چې بریدګرو د شاله لوري پر دغه مرکز برید کړی او د برید پر مهال یې د سپکو او درنو وسلو غږ اورېدلی دی. سرای سبک سنگین جریان داره، راکت، صدای راکت، فایر، بم دیستی، اینا رو همش ما شنیدیم. اولین صدای انفجار که صورت گرفت صدای راکت بود و زمانی که ما برآمدیم صدای فایرای پراکنده از چهار طرف شنیده میشد و چون ما داخل شهرک بودیم در روزار بسته کردیم و هر دقیقه صدای انفجار بیشتر شده رفت. نقش خود را خوب ایفا میکنن، خوب منطقه هم و غفلت نسبی که دارن میتونه که تو های تو واقعاتی بسیار ناگوار رخ بوده و ضمناً پیامدی بسیار زشتی را در خیال داشته باشه. وسلوالو بریدګرو د برید پر مهال یو سره چا ډول موټر چې چاودیدونکي توکي پکې ځای پر ځای شوي وو په سیمه کې پریښی وو او د امنیتي ځواکونو له لوري وچول شو. امنیتي مسؤولان وایي چې دغه برید یې تر شپږ ساعته دوام وروسته پای ته رسولی او برید کوونکي یې په کامله توګه له منځه وړي دي. مسؤولان زیاتوي چې په پیښه کې پرته له بریدګرو هیچ چاته مرګ ژوبله نه ده اوښتې. دو نفر که اونا در مجموع دو نفر بودن از پا در آمد، یک میل راکت انداز، یک میل کلاشنکو و یک میل تفنگچه از پیششان به دست آمد و جسدهایشان در ساحه افتیده. فضل خدا نه تلفات ملکی داریم و نه تلفات نظامی ما داریم. په کابل کې د ملي امنیت پر روزنیز مرکز د وسلوالو برید پړه د عیش ډلې په غاړه اخیستې او امنیتي مسؤولان هم تاییدوي چې د بریدګرو تر وژل کېدو وروسته یې په سیمه کې د عیش ډلې بیرغ هم مندلی دی. خود داعش را به دوش گرفته از طریق رسانه خبر شدیم و یک بیرق داعش هم در جایی که اینا جابجا شده بودن یک بیرق داعش هم در اونجا جابجا شده. د داعش لوري د ملي امنیت پر روزنیز مرکز د غبرید داسې مهال تر سره کیږي چې تر ختیځ وروسته د هیواد په شمال کې د دې ډلې د فعالیتونو پراخېدو په اړه اندېښنې مخ په زیاتېدو دي. ولسمشر غنی د بلخ ولایت لپاره د عطا محمد نور پر ځای بل کس د والی په توګه وګماره. د سیمه ایز ارګانونو خپلواکه اداره وایي ولسمشر د عطا محمد نور استعفا منلی او پر ځای د انجینر داود په نامه د جمعیت اسلامي بلغړی د بلخ د والی په توګه ټاکلی دی. خو جمعیت اسلامي د ولسمشر دغه اقدام غندلی او هغه عجولانه، غیر مسؤولانه او د افغانستان د ثبات او ملي یووالي حکومت د موافقه لیک خلاف عمل بللی چې په وینا یې ژر به په دې اړه پریکړه وکړي. د حکومت او بهرنیانو له زیات فشارونو وروسته بلاخره د بلخ والی او د جمعیت اسلامي ګوند اجرایه رئیس عطا محمد نور په بلخ کې خپل شپاړس کلنې واکمنۍ ته د پای ټکی کېښود. د سیمه ایزو ارګانونو خپلواکه اداره وایي چې عطا محمد نور خپله استعفا څه موده وړاندې ولسمشر ته لیږلې وه چې د دوشنبې په ورځ ولسمشر ومنله او پر ځای د انجینر داود په نامه د جمعیت اسلامي بلغړی د بلخ د والي په توګه ټاکلی دی. عطا محمد نور تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو جمعیت اسلامي ګوند بیا د ولسمشر دغه اقدام غندلی او ویلي دي چې دا د ملي یووالي حکومت د موافقه لیک خلاف عمل دی چې ژر به په اړه پریکړه وکړي.
جمعیت اسلامی د عطا محمد نور پاړه دارک پریکړه اجولانه غیر مسولانه او د افغانستان د ثبات او د ملي والی حکومت د موافقه لیک خلاف عمل بولی او پکلکای غندی. دا چې دا محل د جمعیت رئیس په بهرانی سفر بوخدی، کابل ته به یې له راستنې دو سره سم په دې اړه خپله پریکړه اعلام کړي. بلخوا بیا دلته د جمعیت اسلامي یو شمېر نور غړي هم د حکومت په وروستۍ پریکړه توند نیوکې کوي، خو ځینې نور یې بیا د جمعیت له پلویانو غواړي چې په نورو برخو کې د عطا محمد نور ملاتړ وکړي. چطور است که تمام مشکلات افغانستان ختم شده باشه، فقط یک نفر در شمال باقی مانده باشه که اگر میره برطرف کنیم تمام ماموریت با تکمیل میشه و افغانستان با آرامش میرسه. ما چرا که نگران هستیم که در نبود یک ماموریت دولتی هیچ میشه؟ چرا این نگرانی را داریم؟ چرا ما وضع تا یک سال دیگه به اندازه از نگاه سیاسی شیپ و شکل نمیتیم که بیاین در پای ما خم شوند که بیاین ولایت برتان میتیم؟ هر گونه تصامیم یک جانبه که در تفاهم با رهبران حکومت وحدت ملی و بخصوص دو تیم تشکیل دهنده حکومت وحدت ملی است، این بتانه عواقب زیانباری را به نه تنها به نظام که بلکه به مردم افغانستان به بار دارد. دا په داسې حال کې ده چې عطا محمد نور د ملي یووالي حکومت له جدي منتقدینو څخه دی، او له همدې عملی د ملي یووالي حکومت له نورو مهمو چارواکو جنرال دوستم او محمد محقق سره د افغانستان د ژغورنې په نامه ائتلاف جوړ کړی دی. ولسمشر غني وایي د ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو هیڅ غړي سیاسي فعالیت نشي کولای. ولسمشر چې پارک کې د ملي امنیت شورا د نویو مرستیالانو د معرفي کولو په مراسمو کې خبرې کولې، وویل د ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو مسؤلان او غړي باید یوازې ملي ګټو ته ژمن پاتې شي. بلخوا ولسمشر وایي د جګړې د مدیریت ترڅنګ سوله هم باید مدیریت شي او سولې ته د رسېدو لپاره د قانون حاکمیت جدي اړتیا ده. د دوشنبه په ورځ د ملي امنیت شورا 59 مرستیالانو رسمن خپل دندې پیل کړې. په دې اړه په ولسمشر ماڼۍ کې ځانګړي مراسم نیول شو چې پکې ولسمشر غني او نورو چارواکو ګډون درلود. ولسمشر غني وایي چې ملي ګټې باید په ملي امنیت کې خوندي شي او د سیمې او نړۍ له تحولاتو سره باید یو ځای ګام واخیستل شي. خو ولسمشر په دې ځای کې خبرداری ورکوي چې د ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو هیڅ غړی سیاسي فعالیت نشي کولای او باید یوازې ملي ګټو ته ژمن پاتې شي. هیچ عضو قوای مسلح افغانستان سیاسی بوده نمیتونه، عضو یک حزب بوده نمیتونه، عضو یک تنظیم بوده نمیتونه و فکر سمتی و قومی و غیره انواع تفرقه، انواع تقسیم ممثلش بوده نمیتونه. هر عضو قوای امنیتی و دفاعی افغانستان افغان است، مسلمان است، متعهد با این دیازی خاک است. ولسمشر وایي چې ټول افغانان باید په ګډه کار وکړي، ځکه د هغه په وینا دولت شخصي ملکیت نه دی او ټول باید په ګډه پکې کار وکړي. د ملي امنیت شورا سلاکار او نوي مرستیالان هم په ګډ کار ټینګار کوي او وایي ملي وحدت او ملي ګټو ته به ژمن پاتې کیږي. اما کار جمعیتان وسیع‌تر از کار فردی است. دولت یک مجتمع است، دولت فردی نیست، دولت شخصی نیست، دولت میراثی نیست. میفهمم این مسئولیت بزرگی هست که سرقبندان آلای قوای مسلح جمهوری اسلامی افغانستان بر دوش شما گذاشتن. ما و همکارانتان به هیچ وجه شما را در ادای این مسئولیت بزرگ تنها نخواد گذاشت. در راستای اهداف عالی ایشان که تحکیم وحدت ملی که متضمن امنیت، رفاه و آسایش ملت ماست، در این راستا به صلاح خدمت کرده بتانیم. خودلت ولسمشر د جګړې ترڅنګ یو ځل بیا د سولې حل ځلو په جاري ساتلو ټینګار کوي او وایي واقعي سوله هغه وخت راتلی شي چې د قانون حاکمیت ټینګ شي او سوله کوونکي له هر پلوه خوندي وي. یک سوله پایدار، یک سوله با عزت و اعتبار و یک سوله که تمام اقشار افغانستان خود ده او ببینه و اساس از این حاکمیت قانون است. هر فردی که فردا اسلحه را به کنار میگذاره باید اطمینان مال، جان و حقوق را قانون اساسی به هر افغان داده ایره باید داشته باشه. د ملي امنیت شورا 59 مرستیالان داسې مهال په دندو پیل کوي چې د دغه شورا د مرستیالانو شمیر د پخوا په پرتله ډیر زیات شوی دی.
یو شمیر پخوانی چرواکی او سیاسیون حکومت په توتیو جوړونو تورنوي. دوی چې د یو پخوانی جهادي قمندان په دویم تلین غونډه کې خبرې کولې، پر ملي یوالي حکومت سخت نیوکې وکړې او مسؤلان یې په هیواد کې د روان بحران اصلي عملان وبلل. بلخوا د غونډې ګډونوال حکومتي مسؤلان تورنوي چې د ولس د غوښتنو پر ځای سفارتونو ته ځواب ویونکي دي. په کابل کې د دوشنبې په ورځ د پخواني جهادي قماندان عبدالمومین شابله دویم تلین نه لمانځنه وشوه. په دې مراسمو کې چې یو شمیر پخوانیو چارواکو، سیاسونو او د ملي شورا غړو هم برخه اخیستې، دوی پر ملي یووالي حکومت سختې نیوکې کوي او مسؤلان یې په توتیو جوړولو تورنوي. دوی وایي حکومتي مسؤلان د دې پر ځای چې د خلکو ستونزو ته رسیدګي وکړي، په خپله یوه ستونزه بدل شوي دي. وضعیت کشور به همگان معلوم است، قابل تعریف نیست. مطمئنم که هر روز ما شاهد تنش هستیم. بحران، بی‌امنیتی، انتحار، انفجار، تعصب، تبعیض، تهجر، انحصارگرایی، تمامیت‌خواهی، یعنی هر چی که امراض مهلک کشنده یک ملت و یک کشور است، به این حکومت موجود است. هست. هر روز ملت در واقع احساسش می‌کنند. اگر حاکم ها بیریش هستن، یک کتله کوچک هستن، باد آورده هستن، خست روی دریا هستن، ما که دعوای از ایره داریم که هندوکش در اختیار ماست و هر بار از این قله ها پایان بهم همه زوب میشه، پس از این چند تا خست و خاشاک چرا یک گله داره؟ و بدبنی، فقر، بیکاری، فرار جوانانت کشور و ده ها نوستمانی دیگر، ملت فریادش به آسمان رسیده است. اما اینجا در یک گوشه دیگر این شهر دقیقاً در چهار دیواری ارد یک حلقه نشسته است و برای مردم افغانستان خط و نشان میکشد و به فکر تداوم قدرت از راه های نامشروع و به اهداف نامشروع است. دی غونډې ګډونوال دارنګه له سیاسونو هم غواړي چې روان امنیتي او اقتصادي وضعیت نه د وتلو په هدف باید سره کینی او یوه ګټوره تګلاره ورته پیدا کړي. خو په ورته مهال د مشرانو جرګې لومړی معاون هم په حکومت نیوکې کوي او وایي چې د سالم عزتیار د دوسیې څېړلو پر وړاندې خنډونه جوړوي. از 120 نفر تحقیق صورت گرفته، دو نفر وظیفه شون به تعلیق آمده، اما متاسفانه که از سه ماه به این طرف پروسه انکشاف تحقیق به حالت تعلیق در آمده و حکومت لوی سارنگولی در رأس ریاست جمهوری و شورای امنیت نخواستند که تحقیقات ادامه پیدا بکنه و این پروسه انکشاف پیدا بکنه. بلخوا په دې ناسته کې د حراست او ثبات شورا د ټاکنو پروسې پر وړاندې حکومت په بېغورۍ تورنوي. وایي حکومتي مسؤلان د دې پر ځای چې د خلکو غوښتنو ته غوږ کېږدي، سفارتونو ته ځواب ویونکي دي. که رضایت ملی اساسی ترین عامل بقای حکومت هاست، یعنی حاکمیت به ملت تعلق داره. این بود معنویشه که ما یک طرف بگذاریم. رأی از مردم است، انتخاب از مردم است. حکومت هایی که بجای اینکه خود را نماینده ملی بدانند بروند به سفارت خانه ها پناه ببرند، اینها حکومت ملی شده نمیتانند. اینها برد ندارند که به 30 میلیون مردم شما پشت بکنین و برای یک کاردار، یک سفارت، برای یک نماینده یک سفارت خارجی تمکین بکنین. این مشکل وطن حل نمی کند. پودین است که د شمالی ولایتونو په امنیتی وضعیت هم اندیښنه څرګنده شوه او ګډونوالو خبرداری ورکړ چې که حکومت لاس په کار نشي، یاد ولایتونه به له دې جدي ګواښونو سره مخامخ شي. د ملي شورا ګډ کمیسیون د برېښنایي تذکرو په اړه د ولسمشر تقنینی فرمان تایید کرد. د دغه تقنینی فرمان له مخې به په برېښنایي تذکرو کې د اسلام او افغان کلمو تر څنګ د قوم کلمه هم ذکر کیږي. بل لور ته د نفوس د ثبت او احوال اداره وایي چې راتلونکی اونۍ به د برېښنایي تذکرو د ویش نیټه روښانه کړي. له اوږده ځنډ او ډېرو جنجالونو وروسته د برېښنایي تذکرو د ویش لپاره لار هواره شوې ده. د دوشنبه په ورځ د ولسی جرګې او مشرانو جرګې ګډ کمیسیون د ولسمشر هغه تقنینی فرمان تایید کړ چې په برېښنایي تذکرو کې به د اسلام او افغان کلمو تر څنګ د قوم کلمه هم ذکر کیږي. د کمیسیون په ګډه ناسته کې د مشرانو جرګې له خوا ټولو غوره شویو سناتورانو او ولسی جرګې له خوا له 12 معرفي شویو وکیلانو څخه 9 تنو ګډون درلود چې د رایو په اکثریت د نفوس د ثبت او احوال په قانون کې یا تعدیل تایید شو.
دغه ثبت اول نفوس ته قانون چې نن موږ مختلف کم آزادو د ولسی جرګې او د مشرانو جرګې اتنه پر آزاد مشرانو جرګې او اتنه پر آزاد پارلمان و چې په دې کې 12 نفر حاضر و او ټول الحمدلله د تایید رای ورکړل او ټول په اکثر ادارې چې هیڅ هم رد نکړل د ولسمشر فرمان تایید خوشبختانه دغه کم فرمان چې نن د مختلف کې د سر لخوانه تایید شو او زه د افغانستان ټول ملت ته مبارکي ورکوم چې موږ افغانان ټول سره ورونه او هغه څوک چې د افغانستان په دې سپېڅلې او پاکه خاوره کې اوسېږي که دا پښتون دی او که تاجک دی او کوزبک دی او که هزاره دی هغه افغان دی او انشاءالله دغه مشکل حل شي. په قانون کې د تایید شوي تعدیل له مخې درنګه د نفوس د احوال ثبتولو مرکزي اداره د یو خپلواک بودیجوي نهاد په توګه د کورنیو چارو وزارت له چوکاټ څخه بهر په رسمیت وپیژندل شوه. له دې سره په یو وخت کې د نفوس د ثبت او احوال اداره وایي چې راتلونکې اونۍ به د برېښنایي تذکرو د ویش نیټه روښانه کړي. خوشبختانه که امروز کمیسیون مختلط مشران جرګه او ولسی جرګه فرمان تقنی رئیس جمهور را در قسمت تعدیلات قانون ثبت احوال نفوس مورد تایید قرار داد و ای آخرین مانع را در راه آغاز برنامه از سر را میبرداره و ما انشاءالله در روزهای نزدیک اولین تشکر را رئیس جمهور توضیح خواهیم کرد. دا په داسې حال کې ده چې یاد فرمان ولسی جرګې د رایو په اکثریت سره رد کړی و چې د مشرانو جرګې له خوا له تایید وروسته د دواړو جرګو ګډ کمیسیون ته ولېږل شو او بالاخره نن د ملي شورا د ګډ کمیسیون له خوا تایید شو. په کابل کې د کډوالو له نړیوالې ورځې نمانځنه وشوه. د کډوالو چارو وزارت وایي په تیرو دریو کلونو کې 2 میلیونه افغان کډوال بیرته خپل هیواد ته راستانه شوي او په تیر کال کې 15,000 بې ځایه شوي کډوال بیا خپلو سیمو ته ستانه شوي دي. خو د اجرایه ریاست لومړی مرستیال او د ملګرو ملتونو سازمان بیا حکومت د بې ځایه شوو ستونزو ته په رسیدو کې پاتې بولي. اتلسم د دسمبر چې د کډوالو له نړیوالې ورځې سره برابره ده، د دوشنبه په ورځ له دغې ورځې په کابل کې نمانځنه وشوه. د حکومت اجرایه رئیس په دې ناسته کې د کډوالو وزارت چارې وستایلې چې د کډوالو ستونزو ته یې پر وخت رسیدګي کړې ده، خو وایي چې د کډوالۍ پر وړاندې اوس هم ستونزې پرتې دي چې د ملي او نړیوالو بنسټونو ګډ کار ته اړتیا لري. په ورته مهال د کډوالو وزارت د کډوالۍ بحران د مدیریت خبر ورکوي او وایي چې د هغو کډوالو د ثبتولو لړۍ یې هم پیل کړې چې اوس مهال په ایران او پاکستان کې اوسېږي. دولت وحدت ملی طی 3 سال مسئولیت خیش در عرصه مهاجرت و بیجای شدگی اولویت قائل شده و خوشحال هستم که این را خدمتتون عرض بکنم که در ای اولویت کامیاب بوده. 2 میلیون هموطن ما را تانسته عودت بته به صورت داوطلبانه و الحمدلله وضعیتی که ما فعلا داریم هم در یک وضعیت مدیریت مشترک خوبی با کشورهای میزبان قرار داریم. چالش بسیار بزرگ است و توجه دوامدار ایجاب میکنه. در این حال در حالی که در سطح بین المللی چالش های بسیار بزرگی وجود دارد در عرصه مهاجرت و جامعه بین المللی کشورهای کمک کننده هنوز هم توجه را به افغانستان حفظ کردند. خود اجرایه ریاست لومړی مرستیال او د ملګرو ملتونو سازمان بیا حکومت د بیزای شویو ستونزو ته په رسیدو کې پاتې بولی. په دې وی ونی مې اس کې په خوګیانو د ننګرهار کې لخپل ځای بې ځای سوي دي. دغه حالت بچوي هغه چې لشنوار و راغلی دی، هغه چې لنازیان و راغلی دی، هغه چې مرزا ولنګ په خوا راغلی وو، هاش په نورو په هلمند نورو ولایتو کې دوسوزره بجای شوی مهاجرین په افغانستان کې په عام ډاکه شپې ورځې سبا کوي چې موږ دغه وضعیت لنګ دی لیدلې. خو د بجای شوی کډوالو اساسي ستونزو ته چې ګډ کار ته اړتیا لري رسیدګي نه ده شوی. موږ د هر ډول مرستې لپاره چمتو یو او له حکومت څخه غواړو چې د بجای شوی کډوالو لپاره د سرپناه او زده کړو په شمول د ژوند نورو اړتیاو ته زمينه برابره کړي. په افغانستان کې د کډوالو لا نړیوالې ورځې داسې مهال منځنه کیږي چې د رسمي شمیرو له مخې دا مهال 15.6 میلیونه افغانان په بهرنیو هیوادونو کې شپې او ورځې سبا کوي او تر څنګ یې په هیواد کې روانه جګړه هم د دې لامل شوې چې د داخلي په بې ځایه شویو شمیرو کې زیاتوالی راشي. د مخدره موادو پر ضد مبارزې او د اوبو او برېښنا وزارت مسؤلان وایي
انکشافی بودیجه د تدارکاتی امنیتی ستونزو لاملانه د مصرف شوی. د اوبه او برېښنا، مخدره مواد پر ضد مبارزې او حج و اوقاف وزارت مسؤولان چې له 6% د لږ بودیجې مصرف له امله استجواب شوي ووایي د 1395 کال په قطعیه کې هغه پروژې نه دي نیول شوي چې د یادو وزارتونو له لوري عملي شوي دي. خو د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي د یادو وزارتونو د بې کفایتۍ له امله ډېری بنسټیزې پروژې نه دي عملي شوي او اړوندې ادارې لازم ظرفیت نه لري. ولسی جرګې د دوشنبه په ورځ د مخدره موادو پر ضد د مبارزې اوبو او برېښنا او حج او اوقاف وزارت مسؤلان د 1395 کال انکشافي بودیجې د لږ مصرف له امله استجواب کړی وو. د ولسی جرګې غړي وایي سر له دې چې اړوندو ادارو کافي بودیجه په واک درلوده خو د لازم ظرفیت د نشتوالي له امله نه د مصرف کړی. د ولسی جرګې غړي وایي ډېرې سترې او بنسټیزې پروژې د پراخ مالي فساد له امله نه دي عملي شوې او په لوی لاس یې د عملي کېدو پر وړاندې خنډونه جوړیږي. مجموع تقاضای ما از همه بزرگوارای است که در هم در مورد عدم مصرف توضیحات لازم، هم در مورد تخطی هایی که صورت گرفته لطرف کرده تا عدم محاسبه پیشکی ها برای مجلس نمایندگان توضیحات کامل بده. وزیر صاحب آب و برق خودش مانع مصرف بودیجه شده است. برایتان میگویم با جایزی که استجواب میشد باید راستن به استیزا میرفت. دلیلش این است دو سال پیش شخص وزیر صاحب در مورد 3 بند برق در افغانستان در مناطق مختلف از رئیس صاحب جمهور تقاضا کرد که هر 3 بند برق پولش را ما نمیتیم و کار را توقف بکنه. علتش گفته بود که گویا شرکت هایی که این 3 بند برق را به قرارداد گرفته که تقریبا 6 شرکت مختلف هست، در هر بند برق 2 شرکت است، یک شرکت خارجی و یکی هم شرکت داخلی. چارواکی هم د بودیجې د لږ مصرف پر وړاندې د وکیلانو یو شمېر دلایل سم بولي، خو په وینا د انکشافي بودیجې د لږ مصرف مهم لامل تدارکاتي او امنیتي ستونزې دي چې پر وخت پروژو د عملي کېدو پر وړاندې ستونزې جوړوي. دلایلی که بودیجه مصرف نشده با وزندهی که ما کردیم و ما توضیح میدم شکل مفصل در محدوده وقت که داریم. اول مشکلات امنیتی حدود 6.85% روی عدم مصرف بودجه ما تأثیر داشته. مسائل اجتماعی و استملاک 1.92%. مشکلات کمپانی های قراردادی و عدم توانمندی این کمپانی ها 5.46% در عدم مصرف بودجه نقش داشته. مشکلات در پلانگذاری بودجه، بودجه های اضافی و پول های فیزیکی که وجود نداشته 4.37% در عدم مصرف نقش داشته. مشکلات پروسه های تدارکاتی و مجموع تدارکات 24.11%. مشکلات مدیریتی پروژه ها 0.78%. منظوری در تأخیر دونرها 4.40%. د مخدره موادو پر ضد مبارزې وزارت مسؤلان بیا وایي د تیر کال په قطعیه کې د یو شمېر مهمو پروژو د لګښت ارقام نه دي ذکر شوي او یو شمېر پروژې د مرسته ورکوونکو له لوري د کال په نیمایي کې ځنډول شوي دي. بودیجه غیر اختیاری ما 3.3 میلیون بود و بودیجه اختیاری ما 2.2 میلیون بود. البته پیشتر عرض کردم از بین این بودیجه ما 7.3 میلیون دونر قطع کرد و ما سند داریم که دونر بر ما مکتوب روان کرده که این پیسه را ما نمیتیم. گفتیم چرا نمیتین؟ ملاقات داشتیم، ایمیل روان کردیم، اونا گفتن که این پول به خاطر نمیتیم که تصمیم ازیرا در آینده بعد از انتخابات امریکا سنای امریکا میگیره. د ولسی جرګې د دوشنبه ورځ آزاد بحث پر حکومت نیوکو او د ټاکنو خپلواک کمیسیون کې د چارواکو پر لاس وهنو ورټول وو. په پام کې و چې ولسی جرګه د یادو درې وزیرانو د خبرو لوریدو وروسته هغوی د برخلیک په تړاو پریکړه وکړي، خو د لازم نصاب د نشتوالي له امله دغه پریکړه وځنډېده. بهرنۍ خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ.
هم خرغلاس د ملګرو ملتونو امنیت شورا نن ناوخته د بیت المقدس په تړاو د امریکا د ولسمشر د دریس پاړه پریکړه کوي. دا غونډه د مصر په غوښتنه جوړیږي چې د ټرمپ پریکړه غیر قانوني او له حقایقو لرې بللې ده. له دې سره هم مهاله پاریس کې سلګونو کسانو د ټرمپ د دریس پر خلاف لاریون کړی دی. د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د دوشنبه نه وخت د هغه پریکړلیک په اړه پریکړه کیږي چې د بیت المقدس نړیوال حالت تاییدوي او په هغه کې بدلون غیر قانوني بولي. د دغه پریکړلیک مسوده مصر وړاندې کړې او غواړي په دې توګه د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د بیت المقدس په تړاو له خپلې پریکړې په شا کړي. په دې مسوده کې د نړۍ له نورو هیوادونو هم غوښتل شوی چې دغه ښار ته خپل سفارتونه ونه لیږدوي. د دې مسودې د تاییدېدو چانس له دې کبله کم دی چې ګمان کیږي متحده ایالتونه به یې ویټو کړي. دا مسوده د تاییدېدو لپاره د امنیت شورا له 15 غړو څخه د 9 مثبتو رایو ته اړتیا لري، خو په دې شرط چې د امریکا او یا د امنیت شورا د 4 نورو دایمي غړو لخوا ویټو نشي. له دې سره هم مهاله په فرانسه، ترکیه، اندونیزیا او پاکستان کې د ټرمپ د پریکړې پر خلاف لاریونونه هم شوي دي. زه دا د نړیوالې ټولنې لخوا د فلسطینیانو پر وړاندې کمزورې دریځ بولم. دا د شرم ځای دی، ځکه موږ له نړیوالې ټولنې د لا ډېر قاطعیت هیله لرو چې ټرمپ ته نن ووایي او مخه یې ونیسي. د دې پریکړې منل امکان نه لري. ټرمپ په سیمه کې اور بلوي او ټول منځنی ختیځ به منفجر کړي. د بیت المقدس په تړاو د ټرمپ تر پریکړې وروسته له فلسطینیانو سره د اسرایلي ځواکونو نښتې هم ډېرې شوې دي. د رپورټونو له مخې اسرایلي ځواکونو د دوشنبه په ورځ هم غزه کې د حماس غورځنګ پر اهدافو هوایي بریدونه کړي. اسرایل وایي دغه بریدونه یې له غزې څخه د دوی پر خاوره د توغندیو بریدونو په ځواب کې کړي دي. کرملن وایي د امریکا د څارګر ادارې سی آی ای لخوا روسیې ته په سنت پیټرسبورګ ښار کې د بریدونو د پلان په تړاو خبرداری د ګڼو خلکو ژوند ژغورلی دی. سرچینه وایي د روسیې امنیتي ځواکونو دغه بریدونه د امریکا د استخباراتو د معلوماتو له مخې شنډ کړل او مشکوک بریدګر یې ونیول. له دغو کسانو سره زیات اندازه چاودیدونکي توکي هم نیول شوي دي. ویل کېږي د روسیې ولسمشر په دې تړاو خپل امریکایي سیال ته ټلیفون هم کړی او مننه ترې کړې ده. په ورته وخت کې سپینه ماڼۍ وایي دواړو مشرانو په دغه ټلیفون خبرو کې ومنله که دواړه هیوادونه یو بل سره همکاري وکړي نو پایله به د اوسنۍ بېلګې په ډول ښه وي. دا ډونالډ ټرمپ اداره هم د امریکا د مخکنی ولسمشر باراک اوباما په څیر چین او روسیا د متحده ایالاتونو د نړیوال نفوذ پر وړاندې تر ټولو سترې ننګونې ګڼي. د رپورټونو له مخې سپینې ماڼۍ د ملي امنیت په تړاو په خپله نوې ستراتیژۍ کې چې ټاکل شوی د دوشنبې ورځې ناوخته اعلان شي دغه ټکي ته ځای ورکړل شوی دی. د دې ستراتیژۍ په یوه برخه کې چې په رسمي توګه تر اعلانېدو وړاندې رسنیو ته په لاس ورغلي راغلي ماسکو او بیجنګ هوډ لري چې اقتصادي ازادي او عدالت کمزوری، خپل پوځي ځواک پیاوړی، اطلاعاتو او معلوماتو ته لاسرسی کنټرول او خپل نړیوال نفوذ پراخ کړي. په دې ستراتیژۍ کې زیاته شوې چې روسیه او چین د نړیوال وضعیت د بدلون هڅې کوي او واشنگټن باید دا ونه ګڼي چې دوی په باور وړ ملګرو بدلېدای شي. مالیزیا کې له سریلانکا سره په سیاسي، اقتصادي او نورو برخو کې د اړیکو د پراختیا هڅې کوي. د دغه هیواد صدر اعظم په همدې موخه کولمبو ته تللی او له سریلانکایي چارواکو سره په لیدنو بوخت دی. د سریلانکا بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې ویلي چې دواړو خواوو د اقتصادي همکاریو، سوداګرۍ او ګډې پانګونې په برخو کې د همکاریو هوکړه لیکونه هم لاسلیک کړي دي. ټاکل شوی د مالیزیا صدر اعظم د دغه سفر په دوام د سریلانکا له پانګوالو او سوداګرو سره هم وګوري. ګران لیدونکو د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملکیه مومنه تر بیا مو اعلان کړئ.